زمونږ انساني او جمهوري حقونو باندې حملې کېږي. پنجاب سره سخت ظلم روان دی. د پنجاب بجټ د 600 نه 200 ارب روپۍ کړی شوی. وفاق د صوبو په وسایلو ډاکا اچوي. پیپلز پارټي به همیشه د غریب آواز پورته کوي. د پاکستان پیپلز پارټي چیئرمین بلاول بوټو زرداری لاهور کې پریس کانفرنس وایي کچرې حکومت د پیپلز پارټي ټول مشران او کارکنان هم جیل کې واچوي بیا به هم د خپل نظریه او خبرو نه وروسته نشو. بلاول پکار دي چې خپل پلار او د ترور خلاف تحریک چلول دي او هم دې سره هغه په سیاست کې ځای جوړولی شي. د دنیا تاریخ کې داسې نه دي شوی چې په یو وخت سابق صدر او وزیر اعظم په جیل کې بند کړی شوی وي. د ریلوې وفاقي وزیر شیخ رشید وینا وایي ملک کې صدارتي نظام گنجائش نشته او پاکستان کې هر څه ممکن دي خو د نواز شریف او زرداری حکومت بیا نشي راتلی. د پیپلز پارټي چیئرمین بلاول بوټو مسلم لیگ نون نائب صدر مریم نواز ترمنځ ټلیفونیک د لارې رابطه په ملکی سیاسي صورتحال خبرې اترې. د مریم نواز لخوا بلاول ته جاتي عمرت د راتګ دعوت. د بلاول بوټو لخوا دعوت قبول. سبا 2 بجې به بلاول جاتي عمره کې مریم نواز سره ملاقات کوي. ملاقات پر مهال به دواړو ګوندونو اعلی کچ سیاسي غړي هم شریک وي. को इंशाअल्लाह इस साल वफाक 73 अरब रुपए देगा जो पिछले साल 34 अरब थे. इसके अलावा KPK गवर्नमेंट भी कर रही है और इसके अलावा 31 अरब हैं जो रिहैबिलिटेशन के लिए इसके अलावा हैं. साथ साथ बलूचिस्तान हमारे सालाना तरक्याती प्रोग्राम का महवर रहा है और हमने तकरीबन इस साल 76 अरब रुपए के प्रोजेक्ट्स बलूचिस्तान में लेके आ रहे हैं. روان کال به فاټه د وفاق لخوا 3 ارب روپۍ میلاویږي او بلوچستان کې د 6 ارب روپو پروجیکټس راوړلی شي. وفاقي وزیر خسرو بختیار پریس کانفرنس وایي خیبر پښتونخوا کې به د 43 ارب روپو پروجیکټس راوړلی شي. وزیر اعلی محمود خان اظهار برهمي وروسته پېښور کې نن ضلعي انتظامي پلاستیک شاپینګ بیگز خلاف د کریک ډاون شروع کړی. کاروایانو کې د پېښور ښار یونیورسټي روډ تهکال او حیدرآباد په شمول مختلفو علاقو نه په زرګاو کیلو پلاستیک شاپینګ بیگز سرکاري تحویل کې اخیستې شوي. دکانداران د پلاستیک شاپینګ بیگز خرڅول نه ډډه وکړي. د ضلعي انتظامي چارواکو وینا سیون حکومت ته پکار دي چې د دې لپاره څه داسې مخنیوي وکړي او لږه ارزاني راولي. غریب ته ډېر زیات تکلیف دی. مخکې نه دا نظام خراب دی او عمران خان کوشش کوي آی ټیک کوي. دوی وایي چې مونږ سرکاري خلکو لکه دغه سیوا کړې که نه تنخواګانې نو زه خو خپل ځاني دیاړیمار یم. زمونږ خو همغه 1500 روپۍ دي په دې خو وړم نه کېږي. ولس باندې مسلسل د ګرانۍ په مد کې د ظلم لړۍ روانې. د بجلۍ او پېټرولو قیمتونو کې نورې اضافې نه پس ولس د سختو پریشانو سره مخ. د پښتونخوا مختلفو سیمو ولس وایي حکومت د انصاف دعوې په دروغه کولې. ولس طریقې انصاف د تبدیلۍ په نوم دوکه ورکړې. غریب ولس ته یې هېڅ ریلیف ورنه کړو. د حکومت خلاف تحریک چلولو لپاره د جماعت اسلامي لخوا لاهور کې اعلی کچ غونډه سبا طلب. حکومت په ولس د IMF بجټ مسلط کړی. حکومت ورځ تر بله په غریب ولس نوې ټیکسونه لګوي. مسلسل ګراني راوستو او بد اعتمادي سره تحریک انصاف په مکمل توګه د ولس حمایت بایللی. د جماعت اسلامي امیر سینټر سراج الحق وینا د وزیر اعظم عمران خان خلاف هرجانۍ کیس حوالې سره د پېښور ډسټرکټ عدالت لخوا فیصله محفوظ. وزیر اعظم عمران خان خلاف پخوانی MPA فوزیه بیبي 50 کروڑ روپۍ هرجانۍ کیس دایر کړی. عمران خان لخوا په فوزیه بیبي د سېنټ انتخاباتو کې د ووټ خرڅولو الزام لګولی شوی.
फरियाल तालपुर नंद पिंडे एहतसाब अदालत के पेश एहतसाब अदालत लखवा फरियाल तालपुर द 9 ورځو لپاره په جسمانی ریمانډ ناب ته حواله دا صرف زرداری نه پس جعلي اکاونټونو کیس کې د فریال تالپور گرفتاری د ناب لخوا پرون مخه کې راغلی و कामी एहतसाब लखवाल जीजा रेफरेंस के पखवानी वज़ीर आज़म नवाज शरीफ द सज़ा मुअत्तली दरख्वास्त मुखालिफत एहतसाब अदालत द टोलो शहादतनो द अजाज अखिस्तो रुस्तो नवाज शरीफ ता 2 कालो कैद सज़ा वर्कड़े कागा यो सज़ा याफ्ता मुजरिम दे ख्वागा सज़ा मुअत्तल कवलो और जमानत पर खौदो इजाज़त निशी वर्कवले नाब लखवा जमा कड़े शवी जवाब मतन ایوان چلول سره د حکومت نه د اپوزیشن هم ذمہواری دا چې کله وزیر اعظم ایوان ته راشي په هغه ورځ اپوزیشن د ایوان نه مچھلی بازار جوړ کړي اپوزیشن هم شهباز شریف خبرو ته نه دی پرېښی د ساينس او ټیکنالوژي وفاقي وزیر فواد چودھری په شهباز شریف تنقید وای اپوزیشن سره احتجاج لپاره خلک نشته او که دوی سړکونو ته راوتل شو نو تر اوسه به راوتلی وو د پی ټی آی حکومت احتساب د هتیار په توګه استعمالوي سیاسي رهنما جیل کې اچول د افسوس خبره ده د پخوانی صدر آصف علي زرداری لور بختاور بټو ټویټ پیغام وایي نیاب د پرویز خټک جهانگیر ترین او د وزیر اعظم خور خلاف کاروایی ولې نه کوي قانون په سړی او ښځه کې فرق نه کوي که ښځه هم جرم وکړي نو ورته سزا ملاویږي د شریف خاندان او زرداری خاندان د زنانو په نوم منی لانډرینګ شوی د وزیر اعظم د اطلاعاتو خصوصي معاون فردوس عاشقوان وینا د ناب لخوا د کرپشن په تور نیولې شوی د پنجاب د ځنګلاتو وزیر سبتین خان د عہدې نه مستعفي د سبتین لخوا استعفا د پنجاب وزیر اعلی عثمان بزدار ته لیږلې استعفا نه وزیر اعظم عمران خان او نور د پارټۍ قیادت هم خبر کړي شوي دي د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې د پارټۍ اعلی کټ سیاسي مشرانو او ترجمانانو غونډه کې په موجوده ملکی سیاسي صورتحال وفاقي سند او پنجاب په بجټ غور کولی شي گرفتار شوي کسان د انارو تلاش کې دي خو هغوی ته به کله هم انارو ور نه کړی شي د وزیر اعظم عمران خان اجلاس ته وینا خپل نارو د ځان سره وساتئ او ماته د صوبې حق راکړئ وفاق صوبو ته خپل حق نه ورکوي د سند وزیر اعلی مراد علي شاه په حکومت سخت تنقید وایي د صحت لپاره بجټ کې 19% اضافه شوی هر چاته پته را چې کراچۍ کې حکومت ته څنګه سیټونه میلاو شوي دي حکومت د هر یوې ادارې کردار شکمن کړی د پیپلز پارټۍ غړی مولا بخشانډیو په حکومت سخت تنقید وایي ټولو ادارو له خپل عزت بحالېدل پکار دي الیکشن کمیشن آف پاکستان د غیر ملکی او ممنوعه فنډینګ حوالې سره د ملک درې لوی سیاسي جماعتونو پاکستان پیپلز پارټۍ مسلم لیگ نون او تحریک انصاف ته نوټس جاری کړي نوټس کې درې ماڼو سیاسي جماعتونو ته په 20 جون د سکروټني کمیټې وړاندې د پیش کېدو هدایت د الیکشن کمیشن وینا وايي الیکشن کمیشن پاکستان پیپلز پارټۍ او نون لیگ ته د فاروق حبیب پر درخواست نوټس جاری کړي امریکا کې تعینات د پاکستان پخوانی سفیر علي جهانگیر صدیقی د وزیر اعظم عمومي سفیر مقرر خارجه وزارت لخوا تر ورځ د علي جهانگیر صدیقی تعیناتي نوټیفیکیشن جاری علي جهانگیر صدیقی د مسلم لیگ نون پخوانی دور کې امریکا کې سفیر هم پاتې شوی د خارجه چارو وزیر شاه محمود قریشي د لندن په دورې روان دورې په موقع په شاه محمود قریشي د برطانیې خارجه وزیر سره ملاقات هم کوي شاه محمود قریشي په برطانیه کې مقیم پاکستانی کمیونټي سره ملاقات هم کوي
په خیبر پښتونخوا کې یو شمېر زړه راښکونکي د سیلګرۍ سیمې موجودې دي او د اختر په سیزن کې 15 لکه سیلګرو تګ کړی. د اختر په سیزن کې تقریبا 6 ارب روپو ټرانزیکشن شوی. د خیبر پښتونخوا سیلګرۍ و صوبایي وزیر عاطف خان وینا وایي ډیزه به ډومېسټک ټوریزم وروسته انټرنیشنل ټوریزم هم واپس راشي. دا دی اوس 11 بجې شوي، نه بجلی شته دی نه ډاکټران شته دي او تنخواګانې اخلي، څوک 1,50,000 اخلي، څوک 1,20,000 اخلي، تر اوسه پورې دوی موږ سي نه کړل. ضلع مومن ډسټرکټ هیډ کوارټر اسپتال کې د کروڑونو روپو لګښت باوجود د سہولیاتو نشتوالی ولس سختو ستونزو سره مخ. نه ډاکټران شته نه بنیادي فري دویانې. محکمه صحت په دې اړه پاملرنه وکړي. د مریضانو وینا کسټم حکام لخوا تورخم بارډر باندې لوی کاروایی. د کاروایی دوران د ټرک نه غیر قانوني آټو پارټس برآمد. نوي او زوړ آټو پارټس کل مالیت 100 میلیون روپۍ دی. د کسټم حکام وینا مردان کې دوه افسوسناکې ټرافیکي پیښې. دواړو بېلابېلو ټرافیکي پیښو حادثو کې 15 کسان مړه، 9 ژوبل. مړه شوو کې یو ماشوم هم شامل. ژوبل کسان مردان میډیکل کمپلیکس اسپتال ته منتقل. د مړو او ژوبل تعلق د ضلع مردان سره دی. هنګو سیمه بلیامینه کې د کمرې چت را پرېوتو پیښه کې ښځه، خاوند او یو ماشوم مړ. ځایي خلکو او پولیس امدادي کاروایي کوي. 3 واړه لاشونه ملبې نه راویستلي دي. ضلع جنوبي وزیرستان کې د لیونو سپو لوی ګروپ سرګرم. د سپو لخوا ګڼ شمېر وګړي چیچلي شوي دي. ځایي ولس سخت پریشانه. مقامي اسپتالونو کې د سپو چیچلو ټیکې هم د نشت برابر. د لیونو سپو خلاف د ضلع انتظامي کاروایي وکړي. د اسپتالونو کې د زهریلا سپو چیچلو متاثرینو لا د علاج بندوبست په فوري توګه وکړی شي. د ځایي ولس غوښتنه د تعلیمي نظام بدترین صورتحال یا د یونیورسټۍ انتظامیې لخوا د پیسو ګټلو لپاره یو دنده. د عبدالولي خان یونیورسټۍ بی ایډ امتحاناتو کې 50 طلبه کې صرف 15 طلبه کامیاب، 45 طلبه فیل. یونیورسټۍ انتظامیې پیسې ګټلو لپاره زموږ مستقبل سره لوبې کوي. د بیا ایډمیشنز کولو او فیسونو اخیستو لپاره دنده روانه کړې. په اعلی کچ د دې تحقیقات وکړی شي. د طالب علمانو وینا د کراچۍ علاقہ سایټ حبیب چورنګي سره نږدې پولیسو لخوا کاروایی. د کاروایی دوران 3 ملزمان گرفتار، 2 تېښته کې کامیاب. د ملزمانو نه د تماچې دماکه خیز ډیوایس هم برآمد شوي. د پولیسو وینا کراچۍ به نن یو ځل بیا د هیټ ویو په لپیټ کې وي. د ګرمۍ لپاره 41 سینټیګریډ درجه حرارت ته تللی شي. وګړي د احتیاط نه کار واخلي. پېښور او خوا شاسیمو کې نن د باران امکان. پېښور کې د باران نری شوی. چین کې طوفاني باران له وجې د ژوند ټول نظام متاثره. د باران اوبو کورونو کې داخل شوي او سړکونه تالاب منظرونه پیش کوي. بارانونو له وجې رهایشي عمارتونو ته هم نقصان رسیدلی. تهران د آیل شپینګ لاره کې د یارې فضا پیدا کول غواړي. په آیل ټینکر حمله ایران کړې. د صدر ټرمپ په ایران نظام د ایران لخوا د الزاماتو په سختۍ سره تردید او د ابنایي هرمز بندولو دمکي. په ایران د بغیر څه تحقیقاتو الزام لګول مناسب نه دي. د پیښې د نړۍ په کچ پلټنې وکړی شي. د روس بهرنیو چارو وزیر وینا ورلډ کپ خوندورې مقابلې. د ورلډ کپ پاکستان او بھارت ترمنځ سبا لوی میچ. سبا کېدونکي لوی میچ لپاره دواړو ټیمونو تیاریانې روانې. پخوانو لوبغاړو وسیم اکرم، وقار یونس او شاهد خان افریدي لخوا هم قامي ټیم ته بغیر د سپریشر میچ ګټلو لپاره مشورې.
पाकिस्तान او भारत ترمنځ میچ د کرکټ ټولنه لویه مقابله ده. میچ کې غوره کارکردګي د لوبغاړو کیریئر بدلولی شي. کله چې پاکستاني ټیم پرفیکټ لوبه وکړي نو په هغه ورځ هر ټیم لا شکست ورکولی شي. د قومي ټیم هډ کوچ میکارټر مانچسټر کې میډیا سره خبرې. د پاکستان او بھارت میچ د ورلد کپ ټولنه لوی میچ دی. پاک بھارت میچ جنگ نه دی او د میچ نه خوندونه اخیستل پکار دي. د قومي کرکټ ټیم پخوانی کپتان مصباح الحق وینا وایي سبا میچ ډیر اهم دی او قومي ټیم لا په خپل کارکردګۍ توجه ورکول پکار دي. قومي ټیم د چیمپئنز ټرافي خوشګوار یادونه په ذهن کې ساتلو سره میدان ته کوز شي. د بھارت خلاف د پاکستان کارکردګي شاندار ده. د پخوانی ټیسټ کرکټر عاقب جاوید ورلد کپ کې د پاک بھارت میچ په اړه ټیم ته مشوره. پاکستان او بھارت ترمنځ مقابله کې همیش په لوبغاړو دباو ډیر وي. پاکستاني اوپنران غوره لوبه کوي او بالران کې د محمد عامر کردار د ټولو مهم دی. د بھارتي کرکټ ټیم پخوانی بالر هربنج سنگھ وینا وایي د هچر میچ د باران له وجې متاثره شو نو د کرکټ مینوال دی د لوی مقابلې نه د خوند اخیستو نه محروم شي. بھارتی میډیا محمد عامر او بابر اعظم بھارت لپاره لویه خطره ګرځولې. د پاکستاني ټیم چری چیف سلیکټر انضمام الحق بهترین سلیکټر دی. بابر اعظم که د بھارت خلاف سنچري جوړه کړه هغه به هیرو جوړ شي. د بھارتی میډیا وینا د بھارت خلاف میچ کې به د ښې کارکردګۍ مظاهره کوو. د مینوالو دعا او د سپورټ راته ضرورت دی. د قومي ټیم فاسټ بالر محمد عامر وینا وایي که نتیجه هر څنګه وي شایقین د پاکستان ټیم سپورټ نه پرېږدي. د اردو ژبې عظیم شاعر او نثرنګار ابن انشا نن 92 د زیږون ورځ. ابن انشا د جون په 15مه نیټه کال 1928 کې د بھارت په جالندر ښار کې پیدا شوی. د هغه خپل نوم شیر محمد ویل د ادب سره د وابسته کېدو وروسته یې ځان له منفرد نوم ابن انشا کېښودی. د کامیډي سسپنس ایکشن او ایڈونچر نه ډک فلم رانګ نمبر 2 14 کروڑه بزنس کړی. فلم دویمه هفته کې داخل شوی. د رانګ نمبر 2 مرکزی کردار کې اداکارہ نیلم منیر او سمی خان شامل.